अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद लरम चलो जोड़ भी है दोस्तों नई वीडियो डेरा इंपॉर्टेंट वीडियो ला कोशिश कोई चे स्टार्ट लाइन पर योगो रही बे आमल गुर्दे बारा जरूरी दा ची कम बन गई द यूट्यूब चैनल ओपन करे दा जोड़ करे दा वो कंटेंट वजर निश्ता ची उनका वीडियो सा अपलोड को ना जनन तासु ला दासी आसान कंटेंट यो आइडिया दर कोम ची तासु दासी वीडियो जोड़वई और खूब आसान बांधी यूट्यूब बांधी अपलोड कवई नो इंशाल्लाह तासु बजर तजरा यूट्यूब चैनल मोनेटाइज ची और अपल अर्निंग बो हम स्टार्ट की हो صبر وکوي زړه ورته نه بیني صحیح ده دا لانګ پروسس وي دا په اسانه باندې مطلب دا سپلی چې ورته ویډیو اپلوډ کړو एकदम د تا چینل څه شي مونټایز شي صحیح ده نو راځي د طریقې زده کوو چې دا څه شي ده او څنګه طریقې سره ویډیو جوړیږي تاسو په ګوګل ته راشئ او وګورئ کې کلپ چمپ چې تاسو ګوګل کې انټر کړئ نو موږ سره به بل ویب سټ کولاو شي صحیح شو چې دا کولاو شو نو دی کې به تاسو خپل لاګین جوړ کړئ صحیح ده تاسو به لاګین جوړ کړئ دا یو آنلاین ویب سایټ ته یو دې ذریعہ باندې تاسو به خپل ویډیو چوکوئ صحیح ده نو زه خو الریډي ما دې کې ساين اپ کړی دا او زه دې کې صرف لاګین کېږم نن سبا چې څوک کوشش کوي نو ان شاء الله ډېر اسانه ده هر یو کار کېږي خو لږ محنت او نفع غواړي دا موږ سره دا ویب سایټ کولاو شو دا ښکاري دا ویډیوګانې به ما جوړې کړي دي او تاسو به دلته کې شي کریټ نیو ویډیو تاسو کریټ نیو ویډیو باندې چې راشئ نو تاسو سره به بل یو پیج یو اپلیکیشن شي دا تاسو ته ښکاري دا موږ سره یو اپلیکیشن څه شو ایډ شو دې کې مختلف دا ویډیو ایډیټر هم دا مکمل تاسو خپل ویډیو جوړ کړی ویډیو وي نو هغه ته دلته ډریګ اینډ ډراپ کولی شي او هغه ایډیټ کولی شي هغې دپاره میوزیک بیک ګراوند میوزیک نیم ټیکس وغیره ګرافکس دي ټرانزیکشنز دي دې کې مختلف ډېر هر څه دي پکې یو ډېر زبردست کار کوي صحیح ده دا سټاکس دي موږ سره دي کې په ایم ایچ جي دا نیټ لږ سلو ده نو ایم ایچ ډېر په سلو اوپن کېږي په دې باندې دا تاسو ته ښکاري نو دا مختلف دي کې دا سروس ورکوي دی او دا میوزیکس دي چې مطلب ته میوزیک مطلب کې ها موږ مین چیز رسو چې موږ پې لکه مطلب داسې څه ویډیو پې څنګه جوړو خپله ویډیو چې مطلب چې فري اف کاسټ ته ویډیو جوړه کړي چې زه پې نه د ما ټایم خراب شي او نه پې زه خپل فیس شو کوم او زموږ ویډیو کریټ شي نو تاسو به راشئ ریکارډ کریټر ته ریکارډ کریټر کې موږ سره مختلف سروس دي دې کې موږ سره سکرین کیمرا ده کیمرا ریکارډینګ ده او سکرین ریکارډینګ ده خو موږ مطلبي دا یو شی ده ټیکسټ ټو سپیچ ته ورته دلته ټیکسټ ورکې او سپیچ به تا ته به هغې مطلب اډیو کریټ کوي نو دا څومره اسانه شوه نو تاسو به لومبی دلته را به شئ اردو ته زه پکې اردو یو پیراګراف درکوم صحیح ده نو تاسو به دې کې لومبی لینګویج کریټ درکوئ نو دې کې مختلف لینګویج دي تاسو کوم لینګویج استعمالوئ هغه لینګویج باندې تاسو کار کولی شئ نو اردو پاکستان دا چې ما دا کلیک کړو نو دې کې موږ سره بیا وایس راشي نو وایس موږ سره یو میل ده یو فیمیل ده اصل نوم باندې میل ده اوس ما نیم باندې فیمیل ده نو هغې تا خو د چې په کوم وایس کې تاسو کې دا هغه کریټ کړي نو ما فیمیل په هغه کې کریټ کړو نو او دا سپیچ سپیډ ده چې مطلب ته سپیډ څنګه پرېږدي د هغې دپاره ده او دا وایس سپیچ ته چې لو میډیم د های ایکسټرا دا مختلف هدې کې موږ ټیکس اچو ټیکس په اسانه باندې دی چې زه به ټیکس کوم ځای نه لیکم او زه به څه کوم ټیکس لیکل ټایم غواړي نو دې دپاره موږ سره بلاشه ویب سایټ دي دا وګوره دا ما ویب سایټ کولاو کړې ده اردو نیوز والا نو اردو نیوز والا چې دا یو ته مطلب د ټاپک مطابق ویډیو جوړه خو دا زه تا زه صرف هغه جرنل دغه کوم صحیح ده اوس دا زه دا ټاپک ته مثلا زه دا راکاپي کوم صحیح ده دا زه راکاپي کوم او را به شم ټیکس هغه دا صرف تاسو ته زه طریقه ښیم نور باقي تاسو سره چې کوم په انګلیش کې وي که اردو کې وي د هغې مطابق تاسو بیا هغه راکاپي کوئ او دلته یې پیسټ کوئ صحیح ده دا دا پیراګراف ده خو زه دومره کوم چې اوس لږ شانتې تاسو ته صرف هغه طریقه ښیم صحیح ده چې څه دغه باندې موږ اډیو څنګه جوړو د ټیکسټ نه سپیچ څنګه جوړو صحیح ده دا چې تاسو دا لیک ولیکئ تاسو به دلته څه کوئ پریویو ولیکئ چې تاسو دا پریویو کړئ نو دې باندې لږ ټایم اخلي ځکه چې دا پروسس کېږي چې کله دا پروسس شي دا اوس ګوره دا دغه کېږي خو دلته دا مایک ما لګولی ده دا نه دغه کوي صحیح ده نو وایس نه کوي یو منټ सुबह की रोशनी से फ़ायदा उठाएं। जब मैं दायमी बेख्वाबी से लड़ रहा था तो मेरे पास बेहतरीन तजावीज़ में से एक ये था कि हर रोज़ एक ही वक्त पर उठना और सुबह की रोशनी में बाहर जाना था। मुहक्किकीन ने दरियाफ्त किया है कि जिस वक्त دا تاسو وګورئ اورئ څومره پسته لهجې سره طریقې سره
مطلب دا اوس سپیچ کریټ کوي نو تاسو ته صرف دا ښیم چې تاسو به دا ویډیو بیسنګ استعمالوئ صحیح شو एक बड़ा हिस्सा दिन की रोशनी के असरात की वजह तो अब सुबह उठते हैं, इसका हमारी हयातियाती घड़ी पर आपके सोने के वक्त से ज़्यादा असर पड़ता है। इसका एक बड़ा हिस्सा दिन की रोशनी के असरात की वजह से है। تاسو کتل دا ما یو وړو کې او د پیراګراف راکاپي کو د هغه ځای نه او دلته مې پیج کو دا مکمل سپیچ ته ان شاء الله دا اوس کنورټ شي دا زه وایم چې سیو ټو میډیا ودا ما سیو ټو میډیا کو دلته دا ان پریپیر کې سٹارټ تا نو دا هم د شاته ټیم اخلي دا دلته موږ سره شي دا موږ سره اډ شو صحیح ده دا زه دلته सुबह की रोशनी से دا ما دلته اډ کو تاسو ښکاري دا څه شو دا اډ شو सुबह की ها دا دلته اډ شو اوس به تاسو کوئ چې د دې لپاره موږ ویډیو کوم ځای ډاونلوډ کوو یا ویډیو وي یا پکچر وي او ما یو ویډیو ډاونلوډ کړی دی اسې همداسې نو تاسو دا زه هم چې دا کوم ځای نه دا ویډیو څه کېږي اپلوډ ډاونلوډ کېږي دا ګوره دا ویډیوګانې دي دا اوس دې باندې زه सुबह की रोशनी से फायदा उठाएं जो मैदान में वापस اډیو بیا کریټ شو او ویډیو هم دا نو دا ویډیو به کوم ځای نه ډاونلوډ کوئ دې باره کې ما یو بله ویډیو کړې ده فري ویډیو به کوم ځای نه ډاونلوډ کوئ چې هغې باندې نه کاپي رایټ راځي او نه یې سټرایک راځي په یوټیوب باندې نو هغه ویډیو وګورئ نو انشاءالله تاسو ته به مطلب نوره فایده هم شي صحیح ده دا ویډیو نه لنتیږي نو ځکه مطلب اوس زه هغې ته نشم تللی دې کې تاسو مطلب پکچرز هم اډ کولی شئ ویډیو هم اډ کولی شئ بس مختلف قسم تاسو په دلته کې ښه مزیدار ویډیو د 4 منټ نه 10 منټ پورې مطلب تاسو ویډیو خو کولی شئ دې کې مختلف ټیپلیټس دي او کوم میوزیک ورسره دغه کریټ کې ایمیج ورته لګې پوه شئ نو دا ویډیو ایډیټر هم ده او دغه شانتې سپیچ دغه هم ده نو دا ویډیو هم سره کریټ کړه دلته به راشئ ایکسپورټ ته ایکسپورټ کې به تاسو دا ویډیو ډاونلوډ کوئ نو په فار سوشل میډیا نو 750 MB دې باندې به کلیک کړئ او موږ سره به داسې شي ویډیو کریټ کېږي نو دا چې 100 برابر شي نو دا ویډیو موږ سره کریټ شي دا ویډیو موږ سره دا پوره شو 100% او دلته څه شو دا ځینې ډاونلوډ هم شوه نو تاسو دا ویډیو تاسو کتلی شئ सुबह की रोशनी से फायदा دا اوس وګوره څومره مزیداره ویډیو جوړه شوه دا صرف تاسو ته ما دا ښوونه چې ویډیو څنګه کریټ کېږي نو په دې کې اوس تاسو وګورئ دې کې تاسو اورډیس محنت نو صرف دا محنت و چې تاسو بس ویډیو ته ډاونلوډ کا او ټیکس مې راوغځل ټیکس مې کاپي کړ پیسټ مې کړ او دا ویډیو تیاره شوه محققین نے څومره مزیداره ایچ ډي ویډیو برابر شوه او اوس یې په یوټیوب باندې خپل چینل باندې اپلوډ کوئ او ټایټل ته مزیدار کوئ دا خو ما یو جنرال ویډیو لکه تاسو خاص ټاپک ګورئ د هغه ټاپک مطابق ټیکس په ګوګل سرچ کوئ هغه کاپي کوئ او دا ځای پیسټ کوئ نو ان شاء الله تاسو ته دا شانتې ویډیو ملاویږي امید لرم چې ویډیو به خوښه شوي او خپل ملګرو سره هم شیر کړئ خپل هم کمنټس وکړئ چاته څه هم پرابلم وي نو تاسو اني ټایم ما سره رابطه کولی شئ الله حافظ